الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. سورة المائدة وی شتیش یوکم دیر شاید نماول استل دی آیتنو کی منگتا یو ڈیر زور تاریخ قرآن مجید خیخ داغی زور تاریخ تعلق اغاد سیدنا آدم علیہ السلام اولاد سر دیکھ اور بیائے کے حکمتنا مسائل خڈیر دی خود موجودہ اور روز و سرا متعلق پے کے دقر بارے سے ذکر دے داس دکول پدے پکار دی جس دخل کو خیال لائے چ قربانی گندے یواز منگ کو یا گندے دا مخ کے نوخ اب یا صدا سے اعتراضات کی چدائے و قسمہ اسراف تے یو قسم زیاتے دے سوک ورتا دا ظلم نم ورکی چدا ظلم دے دا قسم خبر ہے کہ سو غیر مسلموں کی خزرٹی کی دا یو سڑے چ مسلمان نہیں ناغ پا اللہ میں اعتراض کی او پر رسولم کی او پر حدیثم کی او پارچا گئی خدا افسوس زی بیادار اشی چ مسلمان ویون کے سڑے کلمہ گو دا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اقراری سڑے اغم داخل قسم خبری گئی اور خبر پدی بنیاد نہیں کی دا سے چداغ سے شک پیدا شوے دے نہ مخالفت کے لگی آئی دے بی دینے پتور لگی آئی دے الحاد پتور لگی آئی دا قسم خلق دا ڈیری دا منظم سازش دے دا اسلام خلاف اور بر صغیر پاک و ہند یعنی پاکستان اور ہندوستان کے بنگلہ دیش کے پدے علاقوں کے دریا ٹول سجن و بنیاد سرسایہ دیا خرا دادا کا حمایت چ خلق کو انگریز کو نہ پدی بنیاد ماننے کو چاہ تشکیق شک پیدا کول پاگ سجن و کے چاہ دین اسلام مسلمات تھی سینہ ب سینہ روان دی مسلمانانو کے داغے رواج عقیدتاً عملاً عرص موجود دی پے کے دا شک پیدا کولو کوشش کرو ترے پورے چداغت ترجمے دبائے سزن نا قادیانی ہم فیدا اغست دا دخپل نبوت دا مضبوط والی دا پارا دا اصل سڑے دا دے دا دو قومی نظریے بانی نہ دے تا دروخی خلق تو دو قومی نظریے بانیان خو آغ خلقو چاگی ہندوستان ترالل او دا کفر پدے دیش کے او دا کفر پدے ملک دا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ واسپور دا گو دا غاصل کے بانیان دی تو دو قومی نظریے دا نہیں دا خواسی دی لانجے جو لگ لگ
پدار الکفر کې چې چا کرے وا توحید خودلا او د کفر پمیس کې چا د اسلام بوټه نال کو نو دا د دو قومي نظریه بانیان دي ری بنیاد هغه خره ورستو دا قسم خلق چې زمونږ په سینو باندې یا زمونږ په علمونو باندې حاوی دي د دې وجہ دا انگریز مهربانه دا لاغی په اشارو باندې دې خلکو نه مونږ هیروز جوړو نو دا سه هیروز نه دی یو سړی چې هغه اسلام ټول بنیادونه دا غي خو زی رو خو زی هغه نه سو غواړي د یو سړی چې رائے دای چې نبوت دې ته وي چې کم سړی نبی دې د پای کې ملکوتی صفاتی او هغه تر دن نه وحی کی او ملکوتی صفات هغه دې ته وي چې انسان ملائک دې ته وي چې هغه صفات د انسان ته وي خو صفات چې د انسان ته وي دې ته ملائک وي کم صفات چې د انسان مخالفت کوي دې ته هغه شیطان وي او صافي لیکلي دي چې علما مليان چاته بابا آدم وي دا تصور وړو نشته دا لګیا دی خلک دا تشکیق بنیاد هغه یې خره پر صغیر پاک و هند کې تشکیق بنیاد هغه یې خره بیا غسرا پخپل یونیورسٹی او کالج کې عبد الله چکلالوی استاد پادشه او داغه عبد الله چکلالوی شاگرد دی مستر چودھری غلام محمد پرویز دا سلسله ده د دین اصول او تا چې د خلکو سره نقصان ورکړي ده دومره بل چا نه ورکړي غیر مسلمانو دومره نه ورکړي ته دی پنیز باندې قرباني څه شه ده دا خو تیر جمعم باویلو چې پرویز یو داسې عوامي مجلس چې کې مسلمانان دو وخته درې وخته ملاویږي په خپل کلی کې ایو مرکزیت یې پکې نه دی دا هغه مونږ وایي صلات دا په نږدې ده او بیا کال کې یو ځل ټول مسلمانان مکه کې یو ځای کیږي دې ته هغه حج وایي د دې لپاره چې دې خپل سیاسي مقاصد هلته حاصل کړي او چونکه دا بار نه خلق راغلی لہذا دا غی دا خوراک انتظام ته قربانی ہوئی سی دا دین بنیادونه ټول خوزولی دی بے ملک دا غا پیروکار ام ڈیر دی منن کے ڈیر چھے دی دا سب آئی نا دا پدے بد گنلم نری پکا رخ چ کفر نه نه مسلمانانو ازمیخ بسنګ کړي چې باطل نه نه حق پرستو ازمائش بسنګ کړي دیکھو ها ازمیخ مقصد ده ابتلا مقصد ده دا سحر کتنا چې دا خلق کی دی کې ابتلا مقصد ده د امت مسلمه چې دې کې سوچ او فکر شته او کې نشته د جواب طریقہ ورزی که نه ورزی ایمان متزلزل ده خوئیگی را خوئیگی که نه کلک ده دا مقاصد ده قربانه باره که دا تصورات بیا صاحب دام لگلی دی چه دا کعبه پور خاص ده پده وجه خاص ده چه قرآن مجید فرمائی لی دی چه حد یم بالغ الکعبه او دا استعمالی قرآن چه قرآن دا ویلی چه حد یم بالغ الکعبه ویلا چه قرآن پا کم سیاق کی ویلی اگو آیا کن مصیبت دای چه دا قرآن نمگل آیت ورا آخلی دا غیر تعلق بل سخاص واقع سرئی سخاص زی سرئی دے بار آوالی استدلال بدو کی سرخ پہ بیتل رکلی پدې هو وضاحت دي کې یو خبره ده کمی خبره ده پاره چلولې شوی ده کم آیت چې ده کم خبره ده پاره چلولې شوی ده هغه آیت دا ول نه تر اخره وای
نو تو پوه شي چې حد یم بالغ الکعبه سمانو دا د میاں استدلال کې غلط اول او اخر دې پرې خره عوام ته پته نه لګي چې آیت څه مطلب ده. اس کم خلق چې حدیث منی او سنت منی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نو پرې هغه پوهیږي چې د قران مجید کوم احکام دي دا غي وضاحت رسول الله صلی الله علیه وسلم کوي. قرآن مکمل کتاب دے کنا مکمل نہ دے البتہ دا خلق نا پوچھتے دا خلق علم کے نقصان دے کمے دے ہر سڑے دا اللہ پا کتاب نہ پوچھے تو دے وجہ نا اللہ خپل رسول دا فرمائے لی دی چمونگ تا تا کتاب قرآن در لے گل دے لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ دا ذمہ داری دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تبیین خو وضاحت کول خخ کار کول لتبین للناس دیر پارا چتا وضاحتو کی خلقو دا ما نزل الیہم دا آغی سوچی دیتا نازل کلی شوی دی منزل کتاب وضاحت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قربانی داغے حکم داغے احکام چ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان ہی سوال لارے کہ پا حدیثوں کے سلی گلی دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سو حج نہ گلی دی تے اسڑی کا خیال لائی کہ قربانی حج پر خاص تا نہ تپو سکا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پٹول جن کے سو حج گلی دی یا حج گلی دی بیا سوال لائے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خو په هر لوی اختر کې قربانی په مدینه منوره کې کوله ته حدیث نه منی ممنه دا که سو قران نه منی نه منی قران او حدیث شادی نه بت پوسو کی بیا مونږ سو کې استاد پوس کوونکی خود ته وایې چې تا خپل کتاب کې لیکلی دی چې دا حدیث حیثیت دارت تاریخ دا تاریخ حیثیت لري ده یعنی په حدیث باندې هغه وایي څه مسله نه ثابتېږي دا یو تاریخ دی بس د اسلام یو تاریخ دی و د اسلام دا تاریخ څه وایي تا دا حدیث مو وایه ورته د اسلام تاریخ تا ته څه وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به هر کال په مدینه منوره کې قربانی کوله کوي نه کوله کوله وے ایواز خپل نه بلکې ملګرو به هم کوله په دغه تاریخ په بنیاد باندې ته څنګه دا ویل شي چې دا په حج پورې خاص ده ته مشروطي وایې سه مشروط کې غولې ستانه مخ کې یو کس داسې وخیا په ټول امت کې چې دا غدار آئے پٹول امت کی دے ہچ آدار آئی نشتہ رے چگندے کعبت اللہ پورے دا خاص تو دائی چاند دیوئے دی نہ بلکہ قربانی خو امت مسلمہ باندے دا تچاچے طاقت رسی قربانی دی گئی دا دا مسلماتوں نے انکار شور و شعر کمایتونه جمال استلی دی اغم پدې دلالت کوي چې اسه کعبه معبه خو نو د آدم علیه السلام دو زامن دی قابیل او حابیل در هغه سلبی اولاد دی سو کوئی دا سلویختمه جوړه ده یې ډېر قریبی اولاد دی دغه دیکھا پخوا دا خلق و عمرنا خوڑی رو زر کالا دو زر کالا عمر وہ تو سلویخ پیڑے خو سلویخ کالا خو مونگ دا پارا دیر دی لیکن ای دا پارا خو دیر لگ دی قابیل او حابیل دا رون دی اس قرآن داری قصے چی کئی نو پہ گئی دا خور قصے نہ گئی زمونگا دا علماء هم دا عوام هم دا غلطی دا چی مونگا قرآن مجید پا کسوز دا گو
کسے پکے بیانو قرآن و حدیث کے دا چرتا نشتا دے چی دا انسانان سنگ گڑیر شو تا نشتا قرآن و حدیث کے چرتا دارا خلقو کسے نہیں جسار با یو جوڑے پیدا کے دا یو مازیگر پیدا کے دا دا سارانی برو رو خور دا مازیگری برو رو خور دارا خلقو کسے نہیں خور اور دا زمونگا علمیہ دارا چھے ہر امی سڑی نتا پوسکا ہم تاہدا کسے گئی دروغ دم را عام شویری چاہے انتہا نشتا تتر کسے تر حدا خوزہ دا گھٹی کو خو بیار دا دام ہوئی چھے دا جگڑا کما پیدا شئے ہوا دا پا زنانا پیدا شئے ہوا اور دا خالص دروغ دیکھا دا ما کتاب راوڑا دے حافظ ابن کثیر تفسیر ابن کثیر دا قصے ٹول لکھلے دا تفسیر اکڑے دے آیاتون تفسیر اکڑے دے دا غی آیاتون را تفسیر نرستو دے دا سیدنا عبداللہ ابن عباس یو اثر نقل گئی دا غی او قول نقل گئی بیا اور پسی لکھی چھے فہاد الاثر یقتضی ان تقریب القربان کان لا عن سبب دے دوالو چھے کما قربانی کڑے وا دا غیس سبب نو یہ نمگ با قربانے کیوں دے خو سبب دے گا نا اختر رضی لیکن دا غیس سبب نو ولا عن تداری فی امرات او نپا خزے کے چرتا جنگو تو پہ ایمان دا ہوا یا چکہ زمانگ دے علماء دا کتاب کدلی یا دا تفسیر ورسروے نا پکار راو چی دی ہو کم سے کم یو زل داوے لے کر چی دا قصے درغ دین مکھوے درغ مو ہے ابن کثیر واضح لکھنی دی دا لا انت داری امراتن دا دے یو خزے سر دے جنگ دا وجہ نو چی پہ زنانے جگڑا درغ ہوئے تو بیا وی وہو ظاہر القرآن تو قرآن ظاہر ہم دارے چھے اِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا قرآن خود دا خزے ذکر کردے نہیں دا مور کردے نہیں دا خور کردے دا ظلم زمون خلق ہم قرآن سر گئی دا انکار حدیث سے راضی دا پدی بنیاد رش دا حقیقت دے چھے انکار حدیث راضی پدی بنیاد بانے چھے خلق قرآن لاغ مرتبہ نہ ورکی کما چھے دیلہ ورکول پکر دی قرآن سوک نلو لیخ دے ترجمہ تفسیر یا مقاصد پاگے دا زان پوئے والا سوک کوشش نکے دا غی مطابق عقیدہ نہ جوڑی قصے ورتکا آگے تا ورسر سنڈی چھے قصے ہوگا اس کا دا اللہ پا کتاب سڑے دروگوئی نو خیر دیں اور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دروغ ورتپی نو خیر دے دا رکھے بھی دین دے دا دینداری نا دا کسے دروغ جن دا قرآن چسے وی نا جدا وی بیا زمون خدا لانجرا چے منگا قرآن و حدیث نمانی زمون خلق تا چے ورتوے دا کسے دا قرآن خلاف دا یا دا حدیث خلاف دا نا دے وی پلان کی مولئی سہبوے نو تو سوال لائے چاہا مولئی سے قرآن دے کہ حدیث دے کم سے کم سڑے خوئے دم را پخپل ایمان پوئی گی چہ زبا بغیر دلیل نخبرہ صرف دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم منو دبل چانا منو بنیادی خبرونا نظم عوام خبر دی اور علماء خبر دی پس اگر عام روش کی چسر روانی اگر کئی نور دا چاہ دا عقیدی یا دا غد خیالاتو دا اصلاح سو کوشش نہ کری دا خیالو باسے دا ظلنہ دا غلط دے چھے پا خزے جگڑا وا پا خورے جگڑا وا چھنا دے و ماسر نکاہ کی او دا زمان قرآن خدا نہیں ویلی قرآن خدا ویلی دی چھ دیتا بیان کا خبر دا آدم دا دو زامنو اِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا کلے چھے دوالو یو قربانی پیش کلا خزم ادھے ہو پاکے نا دویل بغیر دس سبب نا عبداللہ ابن عباس ہوئی
چې سبب مبب نو دواړه ویل چې راځي دا الله په نوم څخه خیر وکړو خیرات وکړو خیرات وکړو فتقبل من احدهما دا یو نه قبول کړی شو ولم يتقبل من الاخر او دا بل نه قبول نه کړی شو نو دې پسې څه وایي قال اقتلنک علما په دې پوهیږي چې دې تسلسل مطلب څه دی دا تسلسل مطلب دا دی چې د قابیل د غصې وجه د حابیل د قربانې قبلېدل دی حسد دی چې ستا قبوله شوه زما قبوله نه شوه او د هغې په سزا کې هغه وویل چې لا اقتلنک زه به تا قتلوم لکه یو سړی دی الله غله پوهه ورکړه د هغه بل مرګی د هغه کې پوهه نشته دواړه دی استاد شاګردان دي ستا په خیال دی یو الله پوهه ورکړې ده نو دا خو الله ورکړې ده خو دا بل سړی د سره مخالفت کې ولېږئ نالګي ده ولې ده د حسد ده ولې دا خو یې حسد خو دا لومړی حسد دی چې د هغې شکار شهابیل او قرآن کې مشته دی بل ځای کې یوسف علیہ السلام سره رونو چې کوم تکلیف هغه له ورکړو د پلار د مخې نه لرې کړو کوی دی غورځو د هغې وجه څه وه د هغې وجه هم دکه حسد و چې هغه ماشوم او خوب یې لیدلی و او د خوب مقصد دا و خو دا پیغمبر بچو پوهه خو پکې چې د خوب خو مطلب داری چې دا به زموږ مشر وي او موږ به هده ته سرکوزي ولاړ یو سر به مخکته کړو هغې په مخه واغستل هغې دومره ماشوم چې هغه ایله خوب قدرې ویلی شي ایله د ګرځېدو دی هغه ماشوموالی کې خوب ویني او دی هغه سره حسد پیدا کېږي دا حسد ډېر زوړ مرض دی دا ډېره زړه بیماری ده او دا اکثر خپلوانو کې پیدا کېږي خپلوان چې څومره څوک نږدې زیاتی دومره پای کې حسد ډېر راځي دا نهایت قبیح جرم دی قبیح او دا نیغ په نیغه د الله په ذات اعتراض دی الله یو کس له مال ورکړی دی بل له نه دی ورکړی دا چاله چې نه دی ورکړی دا کار څه دی چې دی حسد دی حسد دا پا اللہ اعتراضی دی وجل حدیث کرا دی ہی الحالقہ حسد چکم دے دا چاڑا دا چڑی پشان دے اب یہ فرمائے لاغا چاڑا نا دا چاہا ویختخ رئی بلکہ آغا چاڑا دا چاہا سڑے دی ایمان نپا گئی دا دزلونو نا دا کینی دا بغزونا دا حسدونا دا اوبا سیخ دا مشغلہ دا خلقو یو سړی له الله عزت ورکړی بل له نه ورکړی باچا چې نه نه بده سره دښمنی کوي لکه ولې پلار یې درلو وځل دا خو د الله دین دی الله ته چې خپل بندگانو باندې څنګه هغه ابتلا کوي هغه شانتي کوي د چا بچی ډېر دی د چا نشته د چا مال ډېر دی د چا نشته د چا شهرت ډېر دی د چا نشته بس تم الله نه غواړه خدا شون کې نیخ پنیغ دا الله په ذات اعتراض دے دے دیو جنا دیتا ہی الحالقہ وی دا دا ایمان خرون کی عمل لے دا ایمان خرید مندن دا قرآن مجید آخری آیت کریمہ ومن شر حاسد اذا حسد داشتا خلقو کے خلق دا حسد شکار کی دیو جنا کم خلق چې الله غیل سا کمال ورکی نغیر پکار رہی چې هر کمال نخ کر گئی کسڑے کامیابی دل غواری پا دنیا کی تو دا غیر طریقہ دارا چې خپل هر کمال مبینو سبگی پٹ سادا ستا پا صفونو کے چې کل خپل رور انسان سره حسد کی بل بگی سوک دا او خیار سڑے آگا نہیں چا غار سو ٹول کمالات بیانی چې مال ادا شیر رازی ہو ما سر ادا شیر دے ہو ما سر ادا شیر دے دا فضل سره دی دا حکیم نه دی او خیار نه دی
اخیار سڑا گئی چاہا دا اللہ ورکڑی شوی نعمتونا سخ کارگی او سو پٹ ساتی او پٹ ساتی پا دی بنیاد بانے جسوک تا حسد شکار نشی تاکی رس رونو کے خویندو کے ترونو کے ماماگانو کے استادانو کے شاگردانو کے تینا سو خلاص نہیں او بیا قرآن مجید خو دا علم والا حسد و اتزائی لگلے دے یہودیان و نصرانیان و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیجندے کنے پیجندے پیجندے دا ایمان نو لے غی محروم دیخ دا حسد نتیجہ بانے دان پوئے گا اگی ایمان ولے نروڑو پدے وجہ رہا دروڑے دا زمانگا ترب گنے کے دیخ منگ ہوئے گئے دا زمانگا وئی ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضل ناس دغلت مراد قریش دی داخل قریش سرا حسد پدی وجہ کی چی اللہ دیل دخپل فضل نا یعنی نبوت ورکل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پدی کی پیدا کر حسد ناکار سیز دے دے رور چدا رور قتل کر دے داغے سبب حسد دے دے سشی حسد اگر انما یتقبل اللہ من المتقین نمالوی اور تسوئی حسد سے لگے تما سر اللہ قبلی دے اخلاص کو ان کو نہ متقین نگلتا رہ مخلص پمانا رہ کہ اس لئے قربانی کی یو ایک اخلاص نہیں اللہ نہ قبلی ہے کہ اس لئے منس کی یو ایک اخلاص نہیں اللہ اگر نہ قبلی ہے جو سرے قرآن و حدیث کئی خپل مال خرچ کئی اخلاص پگی نہیں اخلاص تو ہوئی دا اللہ رضا بل سنا دا اللہ رضا چی دا کار کوم دا اللہ تعالیٰ دا رضا دا پارا دا اللہ دا رضا دا پارا چی او کارشن پہے کے بیا سباز بادل نہیں اور دیتم نگوری چی خلقشتا او گنشتا نخپل کار گئی بس دا سبا چی دے سنڈی سنڈی خپل احسانات دے مطلب دارے چی دا اللہ رضا دے کنو مطلب نیوازی دا قربانے دا پارنا بلکی اصول لاری انما الاعمال بالنیات دا ہر عمل بنیاد دار و مدار دا پہ اخلاص دا نیت باندر دا نیت اخلاص چی پکی نہیں ناغا عمل اللہ نقبل لے حدیث کرا دی یو سڑے چاہ سا نیک عمل گئی من عمل عملا یرایا ریا گئی خلق و نظر کی زان خیستر آولی پچا حملہ مگوا جے دیدہ چل گئی دا ہر انسان دخ پر لنو مسئلہ یو سڑے دیش پاروس خرج گئی دا اللہ پلار کے تو اے دے ریا گئی تا تسپا دیرن دا خبر اس خلے کنٹرول ساتے دیو انسان پنیت بانے حملہ مکو تا گناہ دے تا دے اس علامت نشترے چدا کار دا سڑے رسر پارے گئی دا ہو قیامت پر از بپت لے گی گی یوم تبل سرائر فما لہو من قوت ولا ناس ہر انسان چکم عمل کر دے ناغر راز بر قیامت پر اس کارشی چدے رسر پارے گو دنیا دا حصول دا پارے گو اقتدار دا پارے گو پیسی دا پارے گو نام نمود دا پارے گو نمائش دا پارے گو کنا وقت پاس گو دا پتہ قیامت کی لئی یا ہاگ انسان تا پتہ لئی سوک چی دا کار گئی ہر انسان تا رخ پزر لپتہ اخلاص دا بنیادی سید من عمل عملا یرایا یو سڑی چی عملو کو نیک عمل یرایا او زلکی دا غو داو چی خلق ما تا خسل ہوئی فقد اشرکا رسول اللہ علیہ وسلم فرمائی دا شرکو گئی خدا کا شرک لوے شرک نہ دے دا شرک اصغر دے ورکوٹ شرک بل حدیث کا راضی اللہ فرمائی رسول اللہ علیہ وسلم نسبت اللہ تعالیٰ دے گئی حدیث قدسی دے چکم سڑی شرکو کو ترکتو ہو و شرکو
زدا سڑیم پر اکدم او دا شرک ایم پر ادم تا سے عمل اللہ نہ قبلے تا لس روپے دا اللہ پلار کے خرچ کر خود اللہ در رضا دا پارے خرچ کر دا ڈیری قیمت دیری ورکوٹ عمل او کدا اللہ در رضا دا پارا خود ازلو اخلاص سرے او کنا اللہ و تعالی اجر در گئی انما يتقبل الله من المتقين رو اولگے درو رے او یرو تیرے قتلو رو تیرے کے نماز گنا تم متقین ہو اللہ دا متقین قبلی دا ول چاہنا قبلی تو مخلص نے ہو استاد خپل عمل سرا د خپل رب سرا اخلاص نشتا ابے اور تو ویل چے کہ تخپل لاس روک دے ما تک دتان قتلوں خدا گئی وجہ دارا چزدا غالم چتو زما د پک قتل پہ گناہ باندھے اور دخپل و نور گناہ لو پسزا کے تو ککل شے تو گرفتار شے دیلان دے حدیث کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی صحابی دے تپو سکو زکور کے ناشتے میں یا یو سڑے راغ ہے زما د وجلو کوشش کی نما و لاس تڑلی اس کو زمون خلق لگیا رہے گا نا زانا مطالب بیان دا حدیث ہو دین ما و لاس تڑلی اگر سب حکوم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل خپل بچاؤ گوا خدا سے ہوگا چدا آدم پزامن کے کم زوئے بہتر و نتا آغا شانتش دادم دے دو زامنو کی چھے کم بہتر دے آغا شانتش یہ سا مطلب دے قاتل شا کا مقتول شا پیغمبر تفسیر دا گا دے نو دا مرض ہر چاکے موجود دے چھے دے دا قرآن و دا حدید زان تشریف ہو گئی دا یواز دا پرویز گناہ نہ دا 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 ہر سڑی گناہ دا دیکھا قرآن و حدیث کے خلقو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حیثیت نرے پیجن دا اخو رسول لے دا اللہ استاز لے چاگا سویلی دا اگا مخ کستا عقل زما عقل دا کل عالم عقل اس نرے دا چا خواہش دا اگا مخ کس نرے دے وجہ حدیث کرا دی چاہو دل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل قرآن فرمائل دی چی ایمان تر اغیر نرازی ترکے میں جی خلقو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مینہ نہیں کرے تر ٹول لزیات مینہ واغس رہے دی مینی پا تقاضہ ہوتا تر ٹول وقت ہوئے گئے گا زمانگ دا خپل کوروالا سر مینہ ہی محبت دی تا غیدار خبر پورا کو لے کوشش کو گنا کو زوی سر زمانگ محبت دی دا غدا ہر خبر دا ہر مطالبے دا پورا کولو کوشش کو گنا کو خدا شانمی نے پیغمبر سر مصادف یعنی چاگا سویلی دا غید پورا کولو کوشش ہو دل تو خواہ سوچ نشت رہے دار چا اخپل اخر چسے ہوگا دا سوکنے کی چیز مادم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سر امین دا نمال دا غید اتباع پکار دا اسوک نہ معلوم چدا کار زسنگ حکم زواد نبی طریقہ سو سیدنا عمر فرمائل یا رسول اللہ زما تاثرا د کل عالم پہ مقابلے کی مینشتا لیکن دخپل زان نہ بتن خوخ خپل زان سر چکم مینا گوم آشان تاثر نہ کو رسول اللہ صلی اللہ سر اڑ گو چنا دا مینا نہ دان دیتے ایمان ہوئے ایمان تجدید ہو گئے تتا چې کوم خپل رائے خپل خخا د پیغمبر د رائے د خخې د پاسه کوي دا ډېر لوی بدین ده خدا حدیث له رسول سیدنا عمر چې هغه دا ویل رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل نه اپو شه چې دا خبره خوب حیثیت جدا ده دا مونږه سه فرضی لګیا یو چې زما پیغمبر سره مینه دا محبت ده اس عمل داغ پشان نشترے غم خادی داغ پر طریقہ نشترے اس ناس تپاس داغ پر طریقہ نشترے سنگ مینا دا چا سر مینا پیدا شی داغ خبر داغ پشانتے گئی لاس داغ پشانتے خوزئی زیرا زی داغ پشانتے
فیشن داغ کئی ارے مین علامات دی مجھے اخبر سے نہ کہ گرو چمنگ مینا چاہ سر اب رسول اللہ علیہ وسلم یقین نہیں او بل سو کی چل تو سیدنا عمر چے پوشن آغا ویل قسم سرے ویل چے یا رسول اللہ سما تاثر مینا دخپل زان نم دے رضا آغا ویالا و بس ایمان دے تو دا زان نجستا مینا دے رشوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرا نبی آبا تخپل رائے لترجینہ ورکے چے زما خیال اللہ رہے زما خیال اللہ رہے نہ ہر چیز کے وافا لوکے اب سیب روانے گے قربان سرا متعلق دا بنیادی خبر ہے اصل خبر منگتا اگر عرف در اجے در بار عزی اول کو خبر ادا رہ چے کہ پٹول عالم اسلام کے یا عبادت پیو وق قول دا شرعن مطلوب عمل ہے عوام تم دان پدے پوئے گی روجہ حمد او کہنا منز حمد اسلام کی منز حمد کا دلتا او سماس پخین دے منز کی اور دے طرف تے جکم ملکو دے دی نال تو منزو نشے جی اور دے ہوا قبلے دے جدی نال تا کہ بس وقتی دس سال لے کار کر رہے جی مولان نہ متفق کی تا متفق ہے کہنا سار رہے دے مولان نہ ہوئے مجھوڑا کر ایسا غلط سوچ دے گندا آیا دار شریعت حکم دے چپٹول عالم اسلام کے دے اختر یہ بھی روجہ دے یہ وہی اسلام ہو دا فطرت مطابق دین دے دا خود مطالبہ نشتا کچھ دے اسی استان مطالبہ اللہ اور رسول نے گئی نہ تازہ اللہ سر زور کر دے پدان مانا کچھ استعمل کے کلا رفدا بس رفدا ہو چے کلا حج دن و حج دے ہو چے کلا لیلۃ القدر لیلۃ القدر یہ کسی دی خدا زمونگ دا عوام و دا خواس و لٹول دا مزاج جوڑ شد چی اسیس کی شریعت گوتے نوی مونگ بے کے گوتے ہو او کم دے چی شریعت حکم کری جدا کاردہ سے ہو کے نال تو ابیا زمونگ سٹ مڑاوی دا دا بدعمل خلق و طریقہ دا تا کس مخبر بالکل مگوے چی جی حل تدا سے لے دلتا کی دا سے لے خو آسان خبر ده دا سپوگ میں دے فیضان آچر تزی بلخوا ڈوبی گی دا سو عام سائنس جنرل سائنس کو ہم بھی لی گا دا اور تیرے ڈوبی گی را ڈوبی گی نا دا خم دے فیضا کے موجود ہی کلے انور مخید شی کلے انور تو مخید شی کلے زمک ناخواشی کلے دے خواشی دا اخکارا کی دو تا اور پٹی دو تا منگا ڈوبی دا را خطلوا دا انور ہم دا غیسیت دل تک بالفرض ماخام وہ بجے کی وہ بجے کی دا بالفرض پنجے منٹ کم وہ بجے تدے ظہور دل تشے بدے علاقہ کے چطور تا پیدا کی دل ہوئے خطل دا لیکن وہ بجے خود انور شغلے دم رہی چدا نخ کاری بس پاکستان کے کارا نہ شو بیا سعودی کے قطر کے دبئی کے اعظم نے دو گھنٹے رستوری کر کہ دو گھنٹے رست کے دے جن دو گھنٹے شو نا التا خدا اخکاری بیا تو دے کے صدا سے ناشنا خبر دا چہ تا ازان مانے زور کڑا ہے چھے کب آگا سوئی دا کدا سوئی دا دوڑا سوئی دی کسوئی پیدا شئی خدا دل تا کی دا پنزے منٹا یا الاس منٹا پا دیو لیل تخکار ہے دا نا اور چھے سنگ آخوا دی دو گھنٹے دونیوے گھنٹے درے گھنٹے کم ملکون زمانگ درست دی پٹائیم کے نالتا خدا اخکاری دے کے دا عقل خلاف سے شہر دا سے دن پورے مذاق اڑا ہوئی دا روجے میاش کے دا شانتے رائشی نے بیاسا ہوئی دا جی آگی مسلمانان دی مونگا نیو ویتا بنے نا مونگ جو مسلمانان مونگا پا خبر پوئی گو عقل در کی نیشتا لانجنے جوڑا کڑا دا زور مکوے چیرا خام خاقی سے دا اختر شی اور خام خاقی سے دا روجے شی اور لیل دا قدر شی اکہ وشو بہتر دا خود دیتا دا اجتہاد ضرورت اجتہاد مسلمانان نے کی اس لیکن اجتہاد راضی انفرادی اجتہاد غوث نہیں کی گئی
اس زمانہ دے رہے متفقہ ڈیر خلق دے کینے و اجتہاد دو تو چکم لوے لوے مفتیان دی پکار رائے چگی کی نہیں اور پدے خبر وانے یو میٹنگ ہو کے یو فیصلہ ہو کی چبائی منگل سکول پکار دی. اگر چہ تاثیر شرعان مطلوب نہ دیں خو بہتر خبر ہے. یعنی یونیٹی سے تو ہوئی اتفاق سے تو ہوئی اتحاد سے تو ہوئی اگر پکی خخ کار کی گی پتے جاؤں گی یونیورسٹی کے ڈیر مکھ ہو لس دو لس کار مکھ ہے نا ڈیر متوقع کی یہ سیمینار کے دو نما پہ کہ ہو تجویز پیش کرو. تجویز داؤ چمنگ دا حلال قتل یا نہ قتل ٹک دموں گا سنت مطابق ہر سڑے کوشش کی گوری دے خود روجی یا دو روجے کے دو یا نہ کے دو یا اختر کے دو یا نہ کے دو دا دموں گا سعودی سروتڑو زکا آغاز دموں گا اسلامی مرکز دے راقری پہ بنیاد نہ چرگندے آگاہ داسری داسری نہ تو اسلام مرکز دے خبریں ہوڑے رہی جو زموں گے مہربان دے اغماد یہ چاہ مولانا ستا خبر ہے خود ٹک دا خود دی خلق سر بسکو ایو خاص فرقہ دا اغیزان تا مدنی ہوئی گا نمائے پزے دا کعبے تا سو مدنی منوری نواح لگ مداغی جواب بیان شکے نمائے دا ہوئی چی دیب ہوئی چی دا خو وا بیان دیخ نمائے دا خو مال حل نشتا دے تو دار خبر مخالفت کے خام خاص سن سوئی ارے حل ما سر بیا نشتر وہ حل لگڑے جدا تاسو ال تک یہ اتڑے او کو نہ تڑ لشی نوم د صحاب کرام آثار داسترے چیو صحابی با شام نرا گئے داغا با روجن وا او مدینہ منورے کی بدے صحابی روجو دی بھائیو بل برداشت کو دار بیل میں کرشمی دا کم جدل تخلق لگی چی جی دال رحت القدر با دل تا پدے روز راضی ہو التا پدے روز راضی دا بس چلی لا اس چل نہیں تو چی کم ملک ہو سے کہ تر آگے پابند شران تر آگے پابند تیرے ملک ہو سے کہ پاکستان کے مدد مطابق ہوگا اور کہ خام خواہ چی اگی سر ایک ہوں رائے گنجائش تر صحابہ کرام پا عمل کے دی اختلاف سر نقصان دار آگے زمونگ نہ اگر سنت عمل پادش دیکھا پخوا ہو بخلق خبر ادھر نہ میڈیا ہونا ہوگا نا اس کو میڈیا تھا بڑے کوک میڈیا تھا تو دنیا گڈ کا سشیلا نہیں شو ٹول دنیا تے خبر شو تو دے زمانے کے دے حل خپ آسان کی خکاش چمنگ حکمران اگر دے طرف تلے گئے توجہ کی اگر یہ نہ گواڑی چمت کے اتفاق رش کنی یو دا سے ادارہ چداغی کار صرف اسپوگ میں قتل او نہ قتل لی پائے بانے پکروڑوں روپے 43 کروڑ روپے پدی خرچ رہا دی اس کا مطالبہ کے نم عجیبہ مطالبہ ہوئی چی جی دا تل رہے کے بیا ہو مطلب دا ہے دے اسلام بنیادی چیز دے اسپوگ میں قتل او نہ قتل دا مطالبہ غلط ہے اور دا صدر ایوب خان کڑے وقت تو علماء کرام پر مطالبہ باندھے چیو دے با اختر و بلے برو جو یو دے با اختر و بلے برو جو تو خلق دے پابند کرو جو تاسو بدے حلال کو میٹے تاکہ اتباع کرو ایک خلق و مخالفت شروع کرو وہ سم دقا چل بارکے دا سیاسی حکومت نے چی دی کہ دا لانجائی روجا کا سوک سار نسی ہو کہ بدرز نسی منجائش پکے پیدا شو تو سعودی غالباً سوا داغی عرفہ دا ان داغی نہ ہم ذی الحجہ سوا دا اور زمنگا ذی الحجہ بل روز پدے روزے کافی ثواب دے تیرے جمعہ ما حدیث وے لو چہ احتسبو علی اللہ زما یقین دے اللہ باندے چہ اللہ با پدے باندے تیر کال او دراتن کی کال گناہ معاف کی تدے بعد خلق مذاق اڑا ہوئی چہ بیا ہو جی نور عبادت ضرورت نہیں تو حدیث خدا مطلب نہیں حدیث مطلب خدا ہی جدا
تا عمل تا تیار شي. او کته په حدیث اعتراض کنه بیا دا اعتراض په قران مو کنه. قران مجید فرمایلی چې لیلۃ القدر خیر من الف شهر. د لیلۃ القدر یو شپه جگم ده دا هزار شپونه بهتر ده. نو تاسو مطلب ده چې تا په لیلۃ القدر کې عبادتو کو نو هزار شپې ته معاف شو. قران دا مطلب ده، قرآن خدا مطلب نه. ځکه زه بار بار وایم چې کم خلک په حدیث اعتراض کوي دی په قرآن هم اعتراض کوي. په قرآن یې وس نه رسي او په حدیث باندې وس نه رسي. دی وجه نه د دې سزونو نه ځان یو طرف ته وساتئ. دا هغه ساده خبره ده مونه مهر باچا الله دې وبخښي. هغه تبلیغانو سره تلل وکړه واپس چې راغی نو کور والا ورته تو زیره چې مونځ وکړي هغه ورته الله مې قرضدار ده. دا د جټو خلکو خبرې دي چې ستا څه خیال یې چې ما دا کار وکړ یو کال ګنا معاف شه بس. د دې مطلب خو نه دی، دا خو عمل ته تا تیاری یو ترغیب دی. د هغې طریقه قرآن و حدیث کوم دکه ترغیبات دي او د هغې مطلب دای چې انسان عمل وکړي هغه شانتې اخلاص سره څنګه چې الله او د هغه رسول غواړي. مبارک عید عرفه روزه دا هغه نیول ضرور دي. او بیا د قربانۍ روز باندې تو قربانۍ لپاره بنیادی شرط اسلام دی. کم خلک چې قربانۍ وکړي هغه خپل اسلام په خپل زړه کې وګوري. موږ ته یې نه ښایي خو دې ګوري چې واقعي زه مسلمان یم، واقعي ما کې توحید شته دی. اگر قربانۍ ساروي کې عیبونه خو نه یې پکار چکر خراب دے افلانے شہر افلانے شہر نظر زان تم لگو رہو جما کے صاحب نشتہ کہ نشتہ زغلا قوم کنو کو رشوت اخلم کا ناخلم ردے حق اخلم کا ناخلم خرم کا نخرم. قربان ساروی کی عیبون قتل ضروری دی لیکن ستاخل عیبون لرے گول پکار دی داغلہ جد ساروی کے عیب گول اخپل عیب نڑک ساروی کے خواہ گئے عیبوں نے نہیں کم سے انسانانو کی فقہاو ڈیر سے لکھ لی دی محدثین ڈیر سے لکھ لی دی لیکن زمون خلق ہے غیت ازگار نہیں دیکھا تو تک زانم عیبوں نے لرے کے اللہ و داغب پر رسول کامل یقین ساتھ ہے تاسو کہو کسان یہ کشپا گیا ہے کہ پینزہ ہے پہ یو قربانے کے اخلاص سر عبادت ہو کر کدے او قسم دا ارادہ وا چے معشومان جاڑی قربانی خلق اس دے رہ پا رہ گئی کہ درک نہ لگے تو خو معشومان بیا خپ کی گی نہ بس. دیکھیے اخلاص تیس طرح قربانی نہیں کی گئی تاخ پلم قربانی خراب ہو کر نور مرگر ہونے میں خراب ہو دار واج تل رہے گئے کہ معشومان جاڑی بیا معشومان خپ کی گی تاکہ اخلاص سے شو اخلاص ضروری دے اخلاص نہ بغیر اس عمل لگی. اقول قولی هذا استغفر الله لكم ولسائر المسلمين.